بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ستړي مشي، وخت مو په خیر. زه نصرت الله میرزا خیلم، تاسو کاو شپرونه غوري د بحث لپاره مو بلنه ورکړي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایان ښاغلی ملا جانان سایق ته. سایق صاحب، ستړي مشي، خبرونه ته په خیر راغلی. قدرمن اوسي، مننه، خیر اوسي. سایق صاحب، که په شروع کې راته د هیواد د سیلابونو وروستي جزئیات بیان کړي. نو اول خو تاسو ته او تاسو له طریقه ټولو هیوادوالو ته او بالخصوص اورېدونکو ته هم د زړه له کومې سلام وایم. وروسته له سلامه تاسو ته خو بهتره معلومه ده چې له اختره را په دې خوا په ټول هیواد کې بارانونه دي، د بارانونو له امله سیلابونه راوتلي دي. د هیواد اکثر سیمې له دغه بارانونو څخه خوښ بړي، ځکه چې د هیوادوالو زموږ هیواد خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې پر زراعت او مالداری بنا هیواد ده. نو په دې وخت کې د هیوادوالو زراعت وده کړې ده او د اوبو زیربناوې رالوړې شوې دي. کم چې ډیمونه چې په هیواد کې و هغه ټول ډک شوي دي. له دغه وجې د هیواد ممکن چې دا کم حاصلات چې د هیوادوالو دي، دغه دې نور هم سوا شي او هیوادوال دي له دغو څخه ډېر مستفید شي. او ورسره په څنګ کې په ضمن کې به ووایم چې بدبختانه په هیواد کې ځینې ویجاړۍ هم رامنځته کړې دي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې یو څو ورځې مخکې په قندهار، روزګان او نیمروز ان هرات پورې دا ولایتونو کې سیلابونه رالو چې دلته یې د ځینو هیوادوالو ژوند واخیستې او ځینې هیوادوال یې زخمیان کړو، د ځینې کورونه ور ونړول. نو دا خو تاسو ته باندې معلومه ده چې زموږ هیواد خو دا ډېر وخت یعنی له مشکلاتو سره سر هیواد او اکثریت زموږ د هیواد جوړښت چې دا خام جوړ ده، نو له دغسې زیاتو سیلابونو سره مقاومت نشي کولای. بالخصوص په آخر کې په دا اوسني وخت کې چې دا یو دوې درې څلور ورځې مخکې داسې د شمال خواته دا د بارانونو سیلابونو سفر راله، د دغې سیلابونو له امله تاسو ته بهتره معلومه ده چې په بغلان کې زیات ویجاړۍ رامنځته کړو، د هیوادوالو یې ژوند واخیستی او ورسره په څنګ کې زخمیان څو هیوادوال د هیوادوالو کورونه یې هم ونړول. نو ورسره په بدخشان او تخار کې هم داسې مشکلات رامخته کړو. خو برهر حال زما په نظر په هیواد کې که څه هم دغه غمیزه خو ډېره درنه وه، هیوادوال په خفه دي، خو له سې هیوادوالو یې ژوند واخیستی، کورونه یې ور خراب کړه او نور مشکلاتو چې سر کړو. خو له بله پلوه ډېر هیوادوال بیا په نورو ولایتونو کې له دغو بارانونو ډېره فایده اخیستې ده او د هغو حاصلات هم سوا شوي دي او له دغو بارانونو څخه ډېره ګټه اخیستې ده. مننه. ویلی شئ ډېری زیان د هیواد کوم ولایت ته اوښتی؟ فلحاله خو چې موږ ډېر وګورو په بغلان ولایت کې ډېر مشکلات منځته راغلي دي. د بغلان ولایت ډېر متضرر شوی ده د دغو سیلابونو له امله. تقریبا په لنډ وخت کې یعنی چې دا داسې یو سیلابي څپه وه چې بیخي اټکل نه کېدی، داسې چې دومره تیزه څپه دې راځي. د دغه یعنې داسې واقع پیښه وه چې خلک لمانځه ته تللي وو، چې له لمانځه راتلو کورونه یې ټول سره نړېدلي وو. نو داسې غټ مشکل یې په بغلان ولایت کې رامنځته کړی ده. هیوادوال یې ډېر متضرر کړي دي او ډېرې دوی له مشکلاتو سره سر کړي دي. مننه. ډېری سیلابونه د بغلان ولایت په کومو ولسوالیو کې راوتي؟ د دوی د بغلان ولایت په دا اصلي په مرکزي بغلان، په اطرافو د بغلان کې او په برقه ولسوالۍ کې. مقصد د تقریبا په شپږو ولسوالیو کې د دوی ډېر ویجاړۍ رامنځته کړی دی نسبتا و نورو ولسوالیو ته. بله. په دغه برخه کې تاسو قربانیانو ته څومره رسیدګي کړې ده؟ موږ په ابتدا کې خو چې موږ چې دا سیلاب راغی په هغه بلپیله موږ خبر شو او خپل هلته چې کوم زموږ رئیس ته هغه ته هم داسې سپارښتنه وکړه چې دوی باید فوراً و هغه ساحې ته ځان ورسوي. او خو دلته دا وجه وه چې عام سیلاب عام شو، رسېدنه هم ډېره ګرانه وه. خو بیا موږ خپل پرسنل په دې باندې خیال کړو چې له نورو ریاستونو سره همهنګي وکړي او دلته د جستجو نجات همکاران ورسېدو کوشش په دې کې روان شو چې هیوادوال چې کوم ژوند له لاسه ورکړی وو هغه له اوبو څخه راوکاږي او کوم چې زخمیان شوي وو هغه و هغو ساحو ته انتقال کړي او د هغو دپاره د طب ذرایع برابرې کړي. نو په دغه باندې ورسره مصروف شو. د دوی دپاره هم تقریبا له دې وروسته په هغه ماښام کې د خوړلو یو ترتیب، د ډوډۍ ترتیب برابر کړو، ځکه چې هلته خو د ډېرو خلکو کورونه وران وو. په ماښام کې هم ورته کوشش وکاو چې په مرکز کې او په شاوخوا کې هم د دوی دپاره د ډوډۍ نظم ونیم. په هر منطقیت کې چې
هلته دوی منتظره و هغو ته خوراکي مواد ورسول له هغه ورځ هم پر دې باندې کوشش وکا او دوی ته خیمې ورسولې او دوی ته البسې ورسولې ان ته اوس پر هم دا کار جریان لري ځکه چې دا یو غټه فاجعه وه داسې نه وه چې دا یو کور و یو کلی و چې موږ په یو سکنډ کې کور کړی وای دا بیخی په ټول ولایت کې ولایت تاسو ته معلومیږي چې پراخه ساحه ده د ولایت او په ټوله ساحه کې بیا ځینې داسې ولسوالۍ دي چې هغه ډېرې له مرکز څخه لرې وې دا اوس هم په ډېر تکلیف هلته خلک ځانونه رسوي نو هغه ټولو منطقو ته هم کوشش وکړه او چې هغه زموږ تر وسه پورې و هغو ته هم خوراکي مواد هم ورسول او دوی ته هم سرپناه هم جوړه کړه مننه تاسو مخکې په خپلو خبرو کې د پرسونل څخه یادونه وکړه ستاسو پرسونل د داسې پیښو په مقابل کې څومره چمتووالی لري څومره چمتو دی موږ خو یو هماهنګه اداره یو زموږ وزارت سره تقریبا 19 وزارت هم شموله دي په دې کې موږ په راس کې یو چې که احیانا په یو ولایت کې یا په هیواد په عموم په هر ځای کې یو مشکل مخته راځي که چیرې داسې وي چې لارې بندېږي موږ د پوایدې امې سره په همغږۍ باندې مخته ځو که چیرې داسې وي چې هلته یو مشکل داسې ایجادېږي چې خلک بند پاتېږي په هغه وخت کې موږ له هلیکوپټرو کار اخلو وزارت دفاع سره او که چیرې یو څوک هلته متضرر کېږي زخمي کېږي له صحتي امې سره موږ هم هماهمهاله هغه ځای ته ځو یعنی موږ یو هماهنګ کننده اداره کوشش کوو چې هر مشکل د غدرې لپاره له خاص ارګان سره رابطه وکړو ډیره مننه په دغه وخت کې د خلکو همکاري څومره موجوده نو خلق قدرت خدا خلق ډیر متضرر او تاسو ته به تر معلومه د افغانستان یو داسې ملک ده چې که خدای نه کړدا یو غم او خادي په افغانستان کې راځي هغه ټول په امهنګي مخته بیایي که په هیواد کې د خلکو هر چا ته غم پیښ شي ټول هیواد وال کم خلق سي چا او خاوي هغه خلق را دانګي له غو سره همکاري کوي کده غو یو خادي وي هم ټول خلق سره را جمع کیږي هغه په ګډ ولمانځي نو دغه کوم هیوادوال سي د ځوانان هیوادوالو په هغه وخت کې سیمو ګلته منطقې ته پرسنل لګي هغه ټولو یعنی خپل پر وسکاو هر څوک سي ډاکټر تر خاورو لاندې و هغه له خاورو راایستل کده چا کورونا نړیدلی و هغه یو مسونی ساحې ته انتقالول یعنی په دې کې کوم خلک سي په یعنی په دې ولایت کې نه په بغلان کې په تخار یا بدخشان کې سي واقع په کوم هغه خلک هم زمان پر هغه وخت سره راټول سو او دلته لاس په کار سو دا سي هم نه دي سي سم خلکو ته اعلان کړی دي سي ول اعلان ټول هیوادوال په لاس په کار سو او همکاري ترالو او دغه هیوادوالو سره څه کوم تضرر ول هغه سره خپل همکاري شروع کړ ان تر اوسه پر هم ډیر هیوادوال یعنی په بغلان کې ډیر داسې ځوانان ستا چې تاسو په کار بوخت له موږ سره کوشش کوي چې د هیوادوالو مشکلات حل کړي مننه وایلی شي د ټپیانو برخې ته څومره پاملرنه کړې ده موږ خو د صحت وزارت په هغه هم زمان په هغه وخت کې سهار وختي هغه ساحې ته ورسېدی او هلته یې صحي ټیمونه نه رسولي دي هلته چې کوم زخمیان وو هغه هلته په دغه کې ولایت کې تداوي کېدل کم سي سرسري زخمیان وو هغه خو بیرته ولېږدول خپلو کورو ته تداوي یې وسوه ځینې زخمیان چې وخیم زخمیان وو هغه ځینې مزار ته نقل کړي دي ځینې کابل ته رانقلو یعنی په وخت سره په کتو سره هلته په مرکز کې هم ډېر امادګي نیول سوې ده کوشش پر دې روان ده چې زیات هغلته تداوی سی او صحتي عامه وزارت بيخي ورته متوجي ده د صحتي عامه اکثریت پرسونل هلته تللی ده او هلته په کار باندې بوخت دي آیا ویلی شي ولایتي روغتونونه د ټپیانو د درملنې ظرفیت لري او کنه نو په هغه اندازه خو په دغه اندازه خو یو ولایت هم ظرفیت نه لري ځکه چې دا خو غټ فاجعه ده سیواله دي په ولایتونو کې چې کوم صحتي عامه کوم هسپتالونه لري هغه تقریبا تر زیات په زیاته کچه باندې مجهز دي هغه خپل وس توان سره خپل کار کوي او تقریبا زیات خلک هلته تداوي کیږي په هر ولایت کې په ولایتو کې یوازینی ستونزه څه ده په روغتونونو کې نو موږ ته دا خو د صحتي امنیت معلومیږي یا د هیوادوالو دغه خو موږ داسې ستونزه د دوی نه درلودلې خو یو په عموم کې په افغانستان کې ډېر خلک داسې دي چې که یو عادي مرض ورته پیښ شي هم دوی خارج ته ځي زما په نظر په پیالي شرایطو کې په هیواد کې ټولو هر ارګان وده کړې ده بالخصوص صحتي عامې هم په دې کې ډېر هسپتالونه دي او دوی میډیکلونه لري او ډېر کوشش یې پر دې کړی دی چې د هیوادوالو مشکلات د لرې راپکي بلې د پیښې قربانیانو ته لنډمهاله سرپناوې جوړې کړي په لحاله مو ټول ته د پیښ قربانانو ته خیمه رسولې دي او هلته خیمه ورته جګې کړې دي وس په لحاله مال ته کار جریان لري تقریبا موږ زیات پرسنل پر دې باندې اخته ده سی و لری ساحو ته ځانونه ورسوي او په لری ساحو کې کچيري څوک دا چې وي هغه سرپناه لري او غوت خیمه ورکی او غوت البسی ورکی او غوت د خوراک سیستم مواد دا ورسوي د دایمي سرپناه لپاره کوم پلانونه لري
لازم ان ځکه موږ تاسو ته بهتره معلومه ده یو وخت کې پکتیکا کې زلزله وسوه هلته یې ډېر لوی جاړی رامنځته کړو موږ هلته ولاړو هیوادوالو سره م په اول وار کې د دوی د خوراک او د څښاک تابیا ونیو وروسته م د دوی دپاره خیمې او الوسې جوړ له هغه وروسته م د دوی دپاره کورونه جوړ کړو چې تقریبا اوس یې کار پای ته رسېدلی دی چې هیوادوالو ته م په زیاته کچه هلته کورونه جوړ کړو بیا له دې وروسته په هرات کې زلزله وه ستاسو ته بهتره معلومه ده چې ډېرې جاړی رامنځته کړو هلته هم موږ همزمان له تقسیم اوقات سره برابر مخ ته ولاړو کمیټه جوړه سوه له کمیټې سره سم هم په مهال دوی ته کورونه جوړ کړو تقریبا تر شپږ زرو پورې هلته د هیوادوالو ته کورونه کوره جوړ شوي دي نو عمل اوس هم ځینې کورونه اوس هم جریان لري چې هیوادوالو ته جوړېږي بلې د خوړو او البسې په برخه کې کومې مرستې ترسره کړې او تر خلکو مو رسولې دي نو هلته خو موږ له هغه کوم وزارتونه چې دي لکه سره میاس مهاجرین حوادث وزارت یا داسې نور وزارتونه دغو ټولو په ابتدا کې خوراکي مواد چمتو کړي و چې خوراکي مواد ورسوي او هلته خیمې ورسوي یعنې موږ په هغه ابتدا کې دا کوشش وکړو په بغلان کې چې موږ څه مواد لودو هغه رئیس ته مو سپارښتنه وکړه چې دا خو د فوراً هر ځای ته چې رسېدنه کېږي دا دې ورسوي بیا هم له دې وروسته له مزاره ولایت کې زموږ مواد لودو هغه هم رانقل کړو ورته له کابل کې څه مواد خیمې درلودو دا هم ورته نقل کړو یعنې داسې ورسره په څنګ کې سرې میاشتې کوشش وکړو چې ځینې یعنې یوه ولسوالي ټوله په واک کې واخیسته چې هغه ته د خوراک کوو بعد دغه سرې میاشتې پر غاړه واخیستو ورسره په څنګ کې مهاجرینو او داسې نورو وزارتونو هم چې ټوله همهنګي کوله ټول په فعلی شرایطو د دې خوراک او سرپنا کوشش برابر کړی د داخلي بنسټونو په اړه وایي چې په دغه برخه کې تاسو سره څه کړی دي بنسټونو خو زیات داخلي بنسټونه تللي دي ساحې ته او هلته یې له هیوادوالو سره تر خپله وسه همکاري کړې ده یعنې د بېلګې په توګه به ووایو چې ځینې ادارې لکه اوس پرون موږ ته یو دغه راغلی او د قرطاسیۃ الباب چې په کابل کې کومه د دوی یو کمیټه ده دیم تقریبا له خپل توان سره برابر دوه یا دوه نیم سوه قدرې سوه کورو ته خوراکي مواد برابر کړي وو د دوی لپاره دا یې هم له دې ځایه یوړو الته په همهنګي باندې چې هلته کمیټې جوړې شوي دي هغو ته وسپارل اوس هم دوی هغلته دي کوشش یې دا ده چې هغه هیوادوالو ته یې ورسوي دغسې نور بنسټونه تاسو ته معلوم ده چې زیات تر د هیوادوالو بنسټونه خیریه بنسټونه هلته رسېدلي دي له هیوادوالو سره یې خپله له توان سره برابر همکاري کړې ده او اوس هم عملا روانه ده بهرني بنسټونه له تاسو سره څومره مل دي نو دلته خو مؤسسات راغلي دي خپله همکاري کړې ده په دې کې مقصد یونیسف او اوچا په عموم کې او آی ایم دغه چې کوم خوراکي مواد یا کوم خیمې یا البسې برابر کړې ده هم ساحې ته رسېدلي دي له هیوادوالو سره په کومک باندې بوخت دي د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا برادر اخون هم بغلان ولایت ته تلو هلته له خلکو سره کوم مرستې وکړه د کوم مرستو وعده وکړه له خلکو سره اجمل برادر اخون چې ولاړ هلته زموږ رئیس عمومي مولوی عبدالرحمن صاحب هم دوري مهاجرین او وزیر هم د صحت یعنی ډیر وزیران اجمل برادر اخون سره هم هغلته وو اجمل برادر اخون ټول هیوادوالو ته ډاډ ورکو کوم هیوادوال چې متضرر شوی وو دې ته ډاډ ګرنه ورکړه لدی ورسته دوی ټول چې موږ بل تاسو سره یعنی کوم شهیدان چې په کور کې وو د غمر وسوته ته یو ټولو ته د شهید پر سر یو یو لک روپۍ ورکړي او زخمیانو ته 50 زره روپۍ ورکړي ورسره په څنګ کې هیوادوالو سره دا ته وسه پر له هم اجمل برادر خوند هم هغل ته له هیوادوالو سره د غم شرکی د پاره حالت هم ده او ورسره دا وعده کړي د سترڅو چې تاسو مشکلات حل کیږي تر هغه به زموږ همکاري در سره روانه وي ورسره په څنګ کې دا هم وکړل چې له دوی سره دا وعده هم کړي د فراتونکو به ان شاء الله تر هغه موږ سره تاسو همکاري کوو ترڅو چې موږ تاسو ته کورونه در جوړ کړو مننه د پیخې د قربانیانو لومړی تقاضا ویله دولت څخه څه دي نو د قربانیانو خدای ته تقاضا وی چې ځینې قربانیان خو هلته زخمیان سوي دي دغه درملنه په کار وی او هلته څوک شهیدان سوي دغه تکپن په کار وی چې دوی ته مقصد کفن ورک شي حیدرې ته ولاړ شي او له دوی سره خپل غم شریکي وکړي نو په دا وخت کې کی موږ په خپل همزمان کم هیوادوال چې هلته شهیدان سوي وو هغه هم ټولو حیدرو ته له دوی سره وړي یعنې دوی ته خاص کمیټه جوړه کړې ده اجمل برادر خوند په سرپرستی کې دوی ته کمیټه جوړه شوې ده چې 15 کمیټې جوړې شوې په هغه کې یوه کمیټه هم دا ده چې دغه کم هیوادوال چې هلته شهیدان سوي دي ته به کفنونه او حیدرې ته وړل او تر پایه پورې د دوی دا څه د جنازې مراسم تر پایه پورې کول دي او نورې کمیټې د دې لپاره جوړې شوې دي چې د دوی د جستجوی د عملیاتو لپاره او د دوی د سروې او توضیح لپاره او نورې داسې کمیټې جوړې شوې دي د دوی د رسېدنې لپاره یعنې د هر کار لپاره اجمل برادر خوند هلته موظفه کمیټه جوړه کړې ده هغه ته دا سپارښتنه کړې ده چې پر وخت باندې ځان رسي او ټول ارګانونه هم په دې کې شامل دي
آن دفاع و داخله وزارتون په دې کې شامل دي که احیانا اوس یو ځای کې یو مشکل وي هغه وخت کې یو ځای ته رسېدنه نه کېږي د هلیکپټرو په واسطه باندې اوس هم هلته عملیات کېږي هغه هر څه چې ضرور وي هغه مشکلات هلته رفع کېږي. د کورنیو چارو وزارت او د ملي دفاع وزارت پیښې ته په څومره وخت کې رسېدنه کړې ده؟ نو موږ خو ما درته مخکې ویل چې امن کننده اداره یو هر وخت چې موږ دا یو مشکل راغلی ده موږ چې په وزارت دفاع یا وزارت داخله باندې غږ کړی ده هغه بیخي بالفعل هغه کار ته چمتو شوي دي او پر وخت باندې رسېدنه کړې ده. داسې وخت ما نه ده لیدلی چې په هغه وخت کې دغه کار شاته تللی ده، یعنی که چیرې د دوی سره تیار کار مواجه کېږي پر وخت باندې رسېدنه کوي. آیا ویلی شئ روغتیایي کارکوونکي او لنډمهاله ګرځنده ټیمونه شتون لري؟ نو هلته خو تقریبا ځینې یعنی د صحت وزارت لخوا هم هلته ګرځنده ټیمونه شته او ورسره په څنګ کې د دغه هسپتالو ترتیب هم برابر سوی ده. ځینې مؤسسات سره هم داسې شته چې هغو سره امبولانسونه ورسره دي او له هغو سره دوایې ورسره دي، هغه ساحې ته تللي دي. په ساحه کې که احیانا یو مرض یا مشکل منځته راځي یا یو زخمي وي د هغو تداوي په ساحه کې هم کېدلی شي او کوي. مننه. لکه څرنګه چې د وړاندوینې له مخې په هیواد کې به تر درې اونیو پورې د سیلابونو د راوتلو امکان وي، د بارانونو څپې به هم موجودې وي، په دغه برخه کې ستاسو چمتووالی څومره ده؟ نو موږ خو دې ته خپل له وس سره برابر امادګي نیولې ده. یو خو هم دا کړي دي چې ټولو هیوادوالو ته مو اماګاهي تر خپله وسه پورې ورکړې ده. هیوادوالو ته هم دا ویلي دي چې دوی د کوشش وکړي په کومو ساحو کې چې دغه یعنې بار بار په دې کې موږ تجربه سو چې دا مشکلات رامنځته سو په کوم سیلبر منطقو کې که د دوی کورونه دي مسؤونې ساحې ته د انتقال شي اماګاهي هم په زیاته کچه له رسنیو له لارې ورکړې ده، د مسجدونو د علماو له لارې هم ورکړې ده او خپل پرسنل چې کوم ساحو ته موږ لیږلی ده تقریبا په زرهاوو خلکو ته هم اګاهي هم ورکړې ده. دې خلق هم په دې پوه کړي دي چې په کوم مسیر کې سیلاب راځي یا دلته مشکلات رامنځته کېږي باید دوی مسؤونې ساحې ته انتقال شي هېڅ سبب د مشکل ونه ګرځي راتلونکي سیلابونه. ورسره په څنګ کې هم دا هم کړي دي چې کوم مواد چې موږ لرو هغه هم و ټولو ولایتونو ته رسولي دي. په هر ولایت کې که خدای نه کړده یو مشکل مخته راځي هغه مواد ملته اماده کړي دي او پر هغه وخت باندې که خدای نه کړده یو مشکل منځته راشي د هغه د رفې دپاره هم هلته ځای پر ځای کړي دي او هغو ته رسېدنه په کوو. ویلی شئ ستاسو اداره اوس هم د موادو د کمښت سره مخ شوې ده؟ نو موږ خو هغه څه مواد چې دا خو بهتره معلومه ده دا د اقلیم د بدلون له وجه سخت مشکلات دو سره افغانان مواجه دي، یعنی موږ داسې فرض کړی یو تر زمې مخکې موږ داسې یو ترتیب فرض کړی و چې موږ تر زمې مخکې یو ترتیب ولرو هغه په دې چې ټول ولایتونه څلور دېرش ولایتونو ته مواد انتقال کړي وو او د ضرورت پر بنا چې کومه ساحې موږ په تر تحدید لاندې بللې هغو ته زیات مواد انتقال کړي وو. هلته په هغه وخت کې تاسو ته بهتره معلوم ده زمی ټول وچ تېر سو، په زمی کې هېڅ بارندګي نه وه، واورې نه وې او موږ هلته کوشش وکړو ځینې خلک چې بې وزاحته وو مسکینان خلک وو او د خلکو اقتصاد ډېر ضعیف وو هغه څه مواد چې وو هغه هم هلته تقسیم کړو. خو متاسفانه داسې یو دم د اقلیم د بدلون له وجې دا مشکل مخته راغی چې په پسرلي په وخت کې بارانونه وسو یا آن په سور کې واوره وسوه دا بیخي خارق العاده ته کار ورته وسه پرې داسې نه وه پېښه شوې. خو دا د اقلیم د بدلون له وجې دا مشکلات مخته رالو. نو پر دې برسېره بیا هم موږ دا کوشش وکړو پر وخت کوم ولایتونه موږ چې په مرکز کې څه مواد درلودو یا هم په ځینې سرحدي ولایتونو کې درلودو هغه مو بیا کور کړو هغه کوم ولایتونه چې ضرورت وو هغو ته مو ورسول. اوس هم که څه مواد چې موږ په توان کې لرو کوشش کوو چې خپل پر وخت باندې یا په توان کې څه مواد هغه ځای ته ورسوو. د دې مرستو تر څنګ آیا د پیښو قربانیانو سره د نغدي مرستو کومه لړۍ دوام لري یا په آینده کې ورسره کوم ارګانونه دې ته اماده دي چې له دوی سره مرستې وکړي؟ یو خو دا خبره ده چې ما درته وویل چې هره ساحه کې تاسو ته بهتره معلومه ده چې که مخکې د زلزله په هرات کې شوی وه هم د رئیس الوزرا لخوا هغو ته نغدې روپۍ ځانګړې شوې وې چې موږ هلته ورولې هغه هیوادوالو ته مو ورکړې او د هر شهید کور ته او د هر زخمي کور ته. په اوس کې ما جمله برادر خوند تاسو ته بهتره معلومه ده چې دلته چې کوم شهیدان دي او زخمیان دي ټولو ته رسېدنه کړې ده او ټولو ته پیسې ورکړې دي. داسې هم کېدای شي په راتلونکي کې مؤسسات هم له دوی سره نقدې مرستې وکړي او له دوی سره د خوراک او د کومک هم وکړي. داسې نور څه موارد هم راروان دي هغه ډېر شیان په دې کې په نظر کې نیول شوي دي. اوس هم ویل کېږي چې د پېښو د قربانیانو یا د کورنۍ غړي اوس هم لادرکه دي، په دغه برخه کې تاسو څومره اقدامات ترسره کړي دي؟
نو اوس خو فلحال ما مخکې تا ته وویل چې کار عملاً جریان ډېر هلته ډېر هېوادوال تللي دي او تقریبا ټول وزارتونه هلته بوخت دي چې کوم مشکلات وي د هغو د رفې دپاره شاید په ځینې لرې ساحو کې به داسې څه پېښ وي چې هلته به ځینې ساحو ته لا آن رسېده دنه خو به څه وي بیا هم داسې ځینې ساحې به وي چې له رسېدنې څخه پاتې وي نو اوس مجاهدین ټول په دې کوشش کې دي چې مخته ولاړ شي او د هېوادوالو زیاتره زیات مشکلات ورحل کړي. او مننه. لکه څرنګه چې د قطر هیواد هم د پیښ قربانیانو سره مرستې وکړي، آیا ویلی شي کومې مرستې له خلکو سره وکړي؟ نو داسې خو اکثریت هیوادونو چې یو ځینې هیوادونو ژمنې کړې دي او ځینې هیوادونو بیا داسې ده چې عملاً لکه قطر هیواد دا مرستې کړې دي. په دې کې اکثریت مرستو کې دا وي چې دا خوراکي توکي د دوی دپاره ډېر په نظر کې نیول شوي دي، ورسره په څنګ کې البسیا او په ځینې څنګ کې ورسره د سرپناه چې کوم ضروري شیان دي دا په نظر کې نیول شوي دي. په آخر کې به له تاسې څخه دا هم وپوښتم، ډېری سیمې زموږ په هیواد کې شتون لري چې د سیلابونو له امله ځپل شوي دي. سیلابونو له امله ځپل شوي دي، آیا د استنادي دیوالونو لپاره کوم پروژې په لاره اچولي دي؟ دا د جمله برادر خوند په ویناو څخه یوه وینا ده هم و چې د کوم هیوادوال چې متضرر شوي دي له دغو سره به یو خدا شي د دوی ته به اوس رسېدنه کېږي، بل به د دوی دپاره د کورو ترتیب کېږي او په راتلونکي کې به انشاءالله موږ داسې یو پروګرام ولرو چې هغه کوم هیوادوال چې هلته ډېر له سیلابونو له څخه متضرر وي یا هلته ودوی ته راتلونکي کې داسې ساحه وي چې هغه ساحه کې دوی متضرر کېږي، هغو ته به هم استنادي دیوالونه او سیسټمونه دا به ټول په نظر کې نیول کېږي. مننه چې زموږ بننه مو ومنله. له تاسو څخه هم یوه نړۍ مننه قدرمن اوسئ چې موږ ته مو وخت راکړئ. درنو لیدونکو، دا وه د نن ورځې کاوش خپرونه. تر بیا ښې چارې.